Y ahora sí te leo una firma. چمتا تا انتظار دے یو کی صدا او دا بابا دا وقت پٹا اور بہر با کرم راز دا زلد گٹا ندا کی ساو زما پتا باندھ پیر زودا او بلدا دا واقعی آدھر سب زودا او یو کی صدر تکو ما مزیدار مزیدار لیکن دا پکور کن لرو اولادو دے اولاد پس بے حدو پکر مندو بے وسیوا دا غریب نصیبی بندو پرین خل پیو زے کی زیارتنا او پقیرانو لرے اکل خدمتنا او چی شستنے او غلے کی ناستنا کاما خوشالی خندا او دا باندی حراما دامی وارا او چی سلکوی دازلو او پا کوشش بائے ہے سوک نکری بدلو او چی ٹوٹ کی او تاویزن شبے کارا دا تقدیر دلا سکینا سننا چارا اکبر خان پدی سودا کی جڑی دو او مریض نو بھی مرض دوڑی دو او تر برانو اور سر پخلی خوگ اکڑا او پٹ دی بپ خلدہ پگرے کا گاکڑا او دام برنو می خیشے پا تر بور دے تر بور دے او دام اتل دا مشرانو مشہور دے او دا تر برنا چھ سوک تا مدنی کیکنی نو او بے وقو پی شنڈی انہی تسو کیکنی او لند دا چھ اکبر خان پزر زہیرو یا دغا موخی بے پا مخبان دی بہیرو نو یو رزی مازی گرنا سا پز وکشو نو پٹو لہن کی دہر یو سلی پا وکشو او چاویل چنن راگلے پیر بابا دے اوی دیر باپ دے زیک تر سبا دے او چی ہر سوک بخبری دل پدغ حالا او پیو دم برسی دل دا بابا خوالا لیوار شلو روان پا مند مندا پیر بابا با لیرا پن خلق دا ہنڈو پیر بابا باہر دکلی ندی رو او سمت لبیو راگلے او پدو رو او تر ما خام خلق ترات بابا لا ید مراد جولے ڈک کری ہر چالا او چی ما خام شو خلق والا یہ رخصت کو او چی آواز شو شورو عبادت کو او اش پشو دم خو پیر بابا نوزگار لا کلے نمی آدھا او دا پاک پارلا او چی پشای او قتل نا گہانا یو سایو آغل غل را روانا او چی پزور دا کرامت بابا نظر کو او دا سائی پا لہوال زان خبر کو او بابا پویا شو چی دا سوک زنان دا او سہاجت لری راغلی پا بان دا جمشید وائی پیر بابا تینا پرسان کری ہوئی او اسی واو رچی دا خدس بیان کری پختنا وے
حبيبي طيب بس دمر غم جنا او چراغ لیک تنهای پش پتورا وی کم یو غمی بهر کړی د خپل کورا خپل مطلب را تخکارا کا پتلواره رب دی مل شبیا ورزا پخپل لاره دغا خزی ور توی د بنیر پیرا د قسمت تلا سڑی ریم زهیرا نو دو آدمی پورا شل کی گی کالونا او لیکن زپکور کی نلرم گلونا او نعمتنا رب راکڑی یو پلستی چه پر ظلمی نشتا ٹول خوشیا بستی او دا چامال کا دہوتی نواب نزیاد چی سوک بے سکڑی چی آواز پی دا میرات چی او دا میرات آواز میں شوے دے پخونا پل خاون میں دے ہم تنگ لدی جوندنا کور تراشی پسلگو سلگو جاڑی او جولے نسی او پر زندر بغواڑی او تدواو کچی راکی رب پر زندو بے پر زنداو یم تنگ پخ پل جوندو او دغا خزی چخکار اکڑ مدہ پیر بابا اور تبیاوی پخندہ ویچی اے بی بی اسم کوا ویسواسو کلیم وائی روڑان دید کلاسو یو چونڈے قدر بابا اور کلل خورا ویچی اے بی بی یوا خبر وورا خورا اخرنو قسمت بدی بیدار شی او دخمنان بدی رسیل میں خواروزار شی زمان ہم دے پتا باندی او پالو او پال میں دادی چی پیدا شی داما شوما ہوئی او دامی وورا چی بال کے کی دنوما دبال کی عمر چی شی پورا شل کالا او راولی بید اخفل لا سمالا پورا لسکال بدے زمان ملنگوی پا خدمت کی بولال رہتا ہر درنگوی دیب ما سر دیڑوی پا بنیر کی او حل راشک دالس کا لپش میر کی او قد دین مخ کی تاسو غم غرز کے خپل بچے بگر اپتار پا سخ مرز کے دغا خزی ورطا ہوئی دیر خدا زما جبا دستلو لهم پا خدا او زی سچ میں قربان لتا نصر دے نو پیر تارا باندی کلے لوی نظر دے او دا ٹوپے جمشید دا دا چی اوشوا دغا خزوا کا مقلبو یا نشوا او دغا خزوا دا نزل کی ٹگا نو دا بابا خبری تیر اکڑ دا وگا او پیر بابا تین بونیر تا شوا پسو نو خزرا للخ پل کور تا پہوسو او دا خبرا دا خاون نئی پر دکا رب چی تیرا او دا غشان سمو دکا نو پاک اللہ اور لیو خلے زیے ورکو نو غمی طول پاک بری کا اختر کو ہمینم دبال کی خود پا دبان دی وق پی کی داو چی بس کی گی دوڑان دی کم سات چی شبال کے دل سکالو دہم زولو پٹولی کے بے مثالو یو حلق بور سرنا چاو لاسو کشرانو بکاو تری نو سواسو او پا دیہن کیو یو بل حلق غریب او چی غریب شیہا غا خود بھی بد نصیب نمور او پلار پی نوی خید حنال لیکن دے او مشہور پا پالوال دے پاس سلونا سب باندیا وانو واقعی دا چی غیرتی دا پٹانو دا قوت سانی نو پٹو لہن کی لارے ہم کڑے او مرک پا ملکن کی لارے ناس تڑے رکالو نم اپرونو نو او نم اپرونو نرسڑے او دو جل اخپل تر برو او پتر برک دلاس برشی دامی واورا او سری خور کا غرز وار باندی خاورا بچاو بچاو
لازل میں نو پہ عمر کی کچوں او دبال کی سربا او زگر زیدنو او دخپل رور غندی بدن زاری دنو کل دوالا بتالا و تلخ کارلا او کل کلا بارت نالل کارلا او ددوالو سرخ خلی سنا نمازی گر کے بپی دی کول سیلنا نو هاغا وقت کی نٹو پکن تماچی وی او یا بطوری یا چڑی یا ببرچی وی دیر یا رو چاپی را ملک زنگلو شرم خان با اسی دل پکی غوبلو او سوک یوازی با وطین شبہ حرتا او کبلال بیابن رات نپا بیرتا نو پالوان او بلکے دوار شروان نو خیال اوچ سیل کو دا بیابان او دا ٹوپے جمشید دوی کوی سیلونا او خو قسمت بوار تا پیخ کی پساتونا شور شر شو بگدر کی جن کو کبل ویرنا بہے بتی کبل ارخوا آوازنا چاوہلی بیو بل ترپت منڈی زن زنی وی ابو باندی را پنڈی چبال کے او پالوان کو نظر بگدر کی حال لید میں شر او چ سگورے او جنے ڈبی گی سن کے نو بال کی زردا سٹو کر لہا کہن کے او د جامو سریو دنگل دریافتا بلام بور سوی زان حق گلابتا دا جنے کلخ کارا کلگو پشی او کل تیرائی پسر دا سن چپشی نکلا وہی او چغا دہے بتا کل بی آئیو بکی نوی پخکتا چی بال کے ورطن از دی سپک واروشا ہر سیر شد جنے پنندارو شا او دا جنے او سنت پاتے حق ایران شا لا سخو نئی دمو خود پل رزان شا او دی جنے چی بال کے اولی دا پکوا کی دوال لا ستی چا پیر کب جڑا کی ند بال کی سرشو دا غالا پغالا چی مرگ راش سڑک دی تب تغالا یو خدا جنے دا گلگند خیستوا او سیالی نو دری خمو نپستوا دا سیار چی دا ہر چاغی گل راشی او کپا کروینو پا دی وقت باچاشی ناشو قمومی آشق پا قسمتنو ور تستنے شیر بار پا مینتنو او دا بال کی غیر گل بی مینت رالا رب دی دا سی ماشو قور کی ہر چالا لند دا چی بال کی راوست ترگاڑے وی پغاڑ جن کے ورت ولاڑے مز مزئی کڑ دگیگ کزا مخے پٹک شرمی دلا ہاگ چزا ما جمشید چو مغست دا سی خوندے نو او سکوایم چی بیار لاس جوندے مران اردن کو دا کے سبتا اس طرح بانا رشتاب کی داریم خان بدریم نمبر دکان کی ملائے گی پتہ یاد درد اور براولے سال بیل تن دے ورکشی دا جنے بال کی ترورو خندی دلا او کلم مخبئی تی پٹکو شرمی دلا نبیا بال کی دا پیغلے اوکو دا پرسال صدنم دے ما خبر کا دا زمال دی جنے ورت ویل چیز قدر ہے ما پلے مور ملو یکڑی پکوارے ما دائی ہوئی جنے پاسی دو چتا تبال کی دخوان لارا بھی رخ ستا بال کے پاتی اوچی شنڈ پک پل زیشو سوی زوی درد کولو پہ ہے شو او
جنې لاړ د همزول سره کورتا بلکې پاتشي आवाज د غم ورتا دې اختیار د سترګو خ کلاړې بلتان ور باندې وکړلې پښاړې لاسن رسید زکت دل بر لاړ نو عاشور ور باندې جوړ شو اختر لاړ نو پهلوان ور باندې پویا هاغه دم شو او چې معیار د عاشقې پتی قلم شو نو پهلوان بال کې لراغې په تلوار ورته وایي چې خطا دې نه کړې وار زمنم چې دا جینې و حسن دارا مخندا چې سړی اوسي د کارا لیکن واوره جن ډېر بې وفا دي متی رزک هر سو پر هم سپا دي باول سړی تا ګرمي اشاري کی او چې مینه کې نو بیا پکې نخري کی نو بیا بال کې ورته ویل چې خو غیارا او د قدرې مینې ستی کم بی انگارا نو داسې مست سترګې ما نه وی لیدلې د وخت په شان ملاوه د بلبلې او چې ما ته وکتل د بڼو لاندې سرې لمبې مې شیدړ چمن ته وړاندې نه فکر وکړه اوس به څنګه شم ته صبر بیا به صبر شم چې جوړ شي په ما قبر او د ټوپې جمشي د داد نصیب کېل دې څوک چلېږي څوک دی یار سره صبر نشي وبكري ارمانا او د قدر اوسل پهن کې مشهور دی او بل داد چی مندي پتر بور دی او نن سبا کې بل دی او شکوش دنا وي او شکوش دنا نو خیال نو باسه د زړه نا او تر ګران کچرستا په حال خبر شي نو ظالمان دی راو چت بټول په شر شي او دوی دی ګل لک لخ کر ته आवाज رب دی نکړی دی بو کی سنا سازي نو په دنیا چې د چا زور وي د دوی کور وي او یو سړی به وکړي سکه غریب ور وي او هغه خدای چې وي چا سره ځوانان ګڼ او بازو متختی چې راشي په کارغان ګڼ او ګیدړان چې دوه په شر مخ باندې راشي او دې کړي پړ تکړه وي په جړاشي او بان تختم په جنگ کې د تربورا یا قدرای به ملګری د پالنګشي پالنګشي او یا بدن به په خپلو وینو رنگشي
او د قدرین لاس پر سر بن شم یارا تر بران کرا ته گنشی د هزارا نو ماته مکړه نصیحت بس خبره ور شراول س خبر دخی وگری نو عاشقی کے ہر قدم پہ خیال پکار دے پکار دے او ممندی گوندی او خیار دلال پکار دے نو پالوان بال کی توی شبی غما او استاد پار بزوینی تو یوما نو ما خوی چی تب صبر شید دینا یو اس پیدا نشتا دلندی دوگ دینا دادے زما چی دلال در تا پیدا کما او چی دیرو کاؤس دسویز رو سودا کما او دٹو پی جمشید پدغ خوش آلیگی او چی مذکور دما شکور سرکیگی پالوان با اسرے بار گوری اشنال آشنال انو آو اسنا وقت دیکھتے بشی سبالا آو رامتے نمی او ڈم بیا دی دلنو آو پوکلین بد ڈم توپ او ہر چالا آو خزیم لوی والوری شربتی ونو شربتی ونو او پیغل ناستا و پا قربان دی پل حالا او پالوان ور تکو سکی آوازو کو نوی کلیل می دیرا اوڑے جنے تالا او شربتی ور لراو و تپ منڈا او دکم تر غندرال ددخوالا نویچنے کا زمان تانا ستر نشتا کنشتنو دروازو کیوں لے ادری دی اٹالا او پالوان دا شربتی کر درون شو پندی کسکوی سا دا روزگار کمالا او شربتی زما دا دینو دنیا خوری یو خبر آدر تکڑم نشی ملالا او تخبری چی بالکے میں خوگش نہ دے بقدرے پسی جڑی گی بے مجالا او پہر شان چکی گی تقدرے لور شاوی ورتوائے داشنا خبر دیوالا دام کی بندیوانش بندیوانش نو آو سیو باس ضرور دا غم دا جالا آو شربتی ورت ویل چی داد زما آو سچوشو تا خبر بکم بی گالا آو سا جمشید پہا غجنو سلام ویما آو چی صادق اشنال ورش بی دلالا شربتِ قدری للاڑا آغانو کانو اے ورتے وی خوری لطان شم قربان او نن خبر شم چی پسیل کی ڈوبی دلی را بہر شلی پتورا دیو زوان بیا قدری پخنداوی شربتِ تا خدے دیو بخچیو دیکو پرسان او کبال کے نویر آغلی زب امڑو ما او اے پا ما بمار شوی نہنگال شربتی ورطویل چی غگنیز دیکا
یو خبر کړم چون کی خفګان او تعالی خای چې یاری د بال کیو کی پپا لنګ کړی د ځان سره مهمان شرم کار دے بت پتا باندھ بوائے کل جہان او خپ مشید تہمت نام ویرے گا بھیاری کی کل سدوی کل زیان ماتا ہوا ہے چستا اس سلا دا شاب شاب رات اس پڑ زبان او شربت چدا خبر کری جمشید آوی دقد رہے ہوئے اوخ قسم میں پگری وان کبلی شربت دش خبری خبرے او پقدرے باندی بلکہ اور دسری او شربت تی بیاوی چے خوری او زمی سوجی دا خبری مکڑ نوری او ورش ورش پا بال کی وائے سلام پس دا حقی ورلور کدا پیغام او ارتوائے زلیل آئیم تا مجنونی او خبریم چیز پلے ڈیر بلتونی او دسینی چمن میں تالد ایسا تولی ساتلے اے تور اربل مستا دا پارا دیو دلے گدر کے زمون شوی ملاقات تے عشق ربان دکڑ سپا سات تے او خوب خندہ میں جو رکھ شوی شو گری کما او چیو دشم پا خوب کے ہم ناری کم شربتے چ حال معلوم کو د قدرے نا قدرے نا اے شو خوشال گرندے لدلا رینا او پالوان تئی وے بال کی توایا اے مبارک شلوی کرم شو د خدایا او چ بال کے پہل احوال باندھ خبر شو او اختر نو خوفا د باندھ اختر شو بالکش دکڑلو رباب دڑی رغما اے جدائی دجل خانی ننوی کما پڑیر جوش سر رباب غگاؤ باؤی او پبی درد باندیوری لگاؤ باؤ فرمائش تعظیم خان دے محمد جان دکاندار نپالوان چ بمنگے واہ پزورا اے دا دکڑو پشان دے جوڑ کٹن تا کورا او چ بال کی بدورا باب سر مصری کی جڑا جڑا قدرے بستر گسری کی او
نبال کی زکابه مهلس کا او پش پکی اے سوال جواب دے ور تور کو پٹ پکی او چ بال کی بہادر باپ سر مهلس کو او د قدرے بے دغم پچڑو غس کو او جمشید وای په پرد کی کار چلی گنو او خو خبر کلا پٹ پات کیگے شک نہ پٹیگی پٹیگی اے کبھی اڑان دی کبھی رست ظاہری گی او پبال کی باند تمام علم خبر شو او چا بن کو یقین دا چا باور شو او دا قدرے کر راج مخبل خپلوان شو نمور اپلار تے پدا قسم گویان شو او ایچ استرگی زموخ کا تدید شرما او پا بال کی باندی قدر ہے دڑی را گرما نو پا ہر کور ہر کو سکی دا مذکور دے مذکور دے یستا سلور دی مولا ملک لی سنا سور دے او ملامت ای کلو منگا زیزو لے کی نو پا تلواری چالوا چوے ڈولے کی او دا قدرے پلار چی خبر شدی کسی نا او زری تورا را باہر کڑا غسی نا نوے چو جنم دالور پدی گڑے زا سنگ پترس کی دم پگڑے زو او دیخ پلوان ورتوی شب قلار او قیم لکی لابو لگی انگار او بیاو بولئی ان لیگے گدرتا او دا گدر کے اشاری کبھی دل برتا بندو او گندی جوڑ بکی سبال دا سگند او پا جڑا شو موری ہوئی چیلوری نو او منگ دیرو شرم اولو بی شوری نپلار بسنگ دی اس کی نی پا جرگو کی جرگو کی او پشیشا بکری علم ورسر ٹوکی او لوری تازمون نغو سکل لپوزا پاک اللہ خودی اسطور لحد تبوزا او قدر ناستا و چپ مورتا ملامتا نو دبال کی منیستر گی کڑلیخ کتا او رب کلگ وخلا باچا چاری جمشید کلی او غم آزان بدا ملتان پا جیل کی قید کلی نو غمازان وی دخمنان دا عشقان و عشقان نو او دا پرحاد بدن پوی نسور الوانو او لیونے مجنون بیلکو دا لیلانا رب دیو ساتی ہر سوگ دا دی بلانا او دوی بتا تکڑی او آشنا تا بلا او خوچی وان اوری دا دوی خبر گلا او ما شق کخبلا شکل کو گئی ور کی غمازان با پی تمام علم خبر کی او پا قدرے ہم چاری اکڑی غمازانو او داشنا دیدن پی بلکو ظالمانو بس
سبا قدرې ته جمع شوې همزولي او لکه شي مچۍ ګبین باندې راټولې شاب شاب چې بیا درازو په بیرتا او س سبب دی نن درندې زړ زپلې معلومیږي چې دیار نه دی لیدلې او نه دی مخ باندې راخور د زلفو جال دی ندی خې په ناز بینا زنه خال دی مست سترګې دی نن ولې تکې سرې دي منگوی گٹولش پر شو گری دی او چی همزولو دا قدر سر مذکر کن او راتا زی بیاد دی رن ناسور کن های تو بش جدائی وی سمر سختا او پجڑا کی داوی جن کوتا او داشنا غمی منی ولی چلو کوتا او پست دین اس گدر دے مان پاتی اے حمزول غما زیان اکڑ زیاتی مور او پلار تمی چاکڑ دا گپتار دے بال کی سر قدرے او دلے تار دے او سی بندکڑ مز پکور دننا او یم ولال د ہجران پور دننا اے حمزول اس د کچھ استر گجون دے او پخپل مرگ باندی خوشالیم سوگان دے نا ببی ولال پلار کی پلار کی اے دے ببی زما دیدن تا انتظار کی آور توائے جدائی راغ لجدا شو آو بی وسیدا دالم دخندا شو آو جنکو تا چی قدر کو بیان او د دې حال باندې ډېر کوارمان او لاسین رسی د دوی خوتش خپګانو او د قدرې درن زلاج کلا سانو دا شپاتی جنکه ګدر تلاړي شکے ور باندھی اکڑلی پشاڑی او ہا گور جیپ گدر کے سمات منو او قدرے نو مستو جن باندھی غمو بلکہ ہم لری ولالو یو ترپتا ترپتا سبتا او قدرے نو دا ہم زول پکتار کنو او بیلتا نزل ستی کو پانگار کے او بلکے پوہشو چیار میں تو متشو اے اس کی دلی مادا پارا قیامتی شو او د جمشید پلو دغه مری چلی گنو او چې بالکی تلای او بلکو یا جوڑی گی
چې سبال با سکیږي ککیږي او پټ رازونه دی په دغه رب پوئیږي او چې قدرې شو د بال کی سره بدنامه او تر بران پہ د بال کی شو دی آرام دبال کی پتر بران بل شعور اے او سلائی پا پردہ کی اکڑا کور اوی بال کی را باندھ پوری کتو مت اے تو قدر سرائی جوڑ کو محبت او کشرور دا پارا منگا دا گختلا اے مور اپلا را لپ مین را کولا لیکن اس خو پکی نوے جھوٹ گندو کا گندو دبال کی سر ہی واغش تو پیوندو او اس کے منگئی پا دغا حال کی غالنو او دا باو تختی بیا منگ باور تجار نبال کے ہم نشو جلے دی روخیار دی اے دے دمرگا لویری کی چم چمار دے او اس پینا تورا چی دا دلاس کی پلکی گی او اس لزمونگ ورطا سینہ کی اولر زیگی او دا لاس کے پالوانو ور سر دے اوی او دے آرے پتول دس روغن دی کر دے او کسو آئیو نو دی بمو خراب کری خراب کری دگا دوانا دا دی طول کلی جواب کری او غور دادا پوٹا گئی بھائی کلم کو دانگار بد پری پاو بو کم کو اے نل سبا دل ترا غلیو طبیب دے اے پلس شل روپے بکار وکی غریب دے او دے بپوری ور لداس دوائی کی او چی دد دستر گورو کبھی نائی کی دے چنون شی دا قدری بتیز لطور شی کتور شی دغا غم با ہمیشہ دا پارا خور شی او جنا نکڑی دلندو سرکورنا اے دا پیسو کا ورطا جوڑ کی امبارنا او بیاواد بکو قدر خفا کلاری او زمان کور بکوی خون پا گلو زاری دا تبی بی بیا رضا کو خور پا گھٹکی پا گھٹکی اید دارو گڑے با پروتو دا دا سٹکی دا گڑے ور لڑکو دا پیسونا ویچی عمر لب اخلاس شی دا کسونا او من ندی کار سمر را نگوالی او دو بورے دی درو پو ڈکی والالی او زمونگارو کنو مون بطار زاکرو دانی کی بدی منو خوا خبستاکرو او دی طبیب ور تبیالات راخ کل پا گیرا وی سبال بور زمدن ور پسیرا او دا ٹوپے جمشید دا طبیب شیطان دے او دا بال کی ہم پا نصیب کی لکڑان دے
نو د تقدیر لیکلی رسی وار پوارو کوارو یخلاص تینو شاپلا تون غندی اخیار او چی سباش طبیب گرزی پکو سوکی او وی چرا ولی کوی چرتا بیمار او کد چاستر گو کی نقص زر دراشی او ما سرشت دے دارو خمزیدار نلن سڑے کران جا پوری کی دری وقتا کا وقتا او بیا با چوی دش بستن کتار او پاز میخ سر دی پوری سلائی کی او چی اسمان کی ستوری وین پنہار در لکلی رسی وار پوارو کوارو خلاص تنشو اپلا تن خوندی اخیار او چی سباش طبیب گردی پا کسو کی او ویچ راو لئی کبی چرت بیمار کد چاستر گو کی نقصی زر دراشی کراشی ما سرشت دے دارو خمزی دار او پاز میخ سر دی پورے سلائی کی او چی اسمان کی ستوری وین او پنہار او دا طبیب نازن خلق راچا پیر شو او بد نصیب بال کے ہم تپ دیلار او چی تبی بی اولی دو داستا کچھ شو راغ ادری دو پگنا کی نامدار دے تبی بورتا ویل ظلمی وورا او پچشمانو کد نقص دے بیسیار او لستکا لکنور در باندی تیر شی دان ضربدی بیان ورک وکار او چی تبی بدو شیطان خبریو کی دبال کی غریبی را اس لکی خار بیا طبیب تائی ویل چی دارو را کاؤی او فکر نشتا کرتے لگی ہزار او طبیب پوش چوس کار می دام کی راغی کراغے او یو بوتلی را بہر کو پتلوار فرمائش تبا چاہ اسلام وکیل جان خان ملنگی و گلزار او دا بوتلو دا تیزاب غگ پکی دا پبال کی باندی با اس جھوڑ کی ناتار دو دو اساس کی دا دوستر گو کیوں کو رحم را لگے پزڑ کیوں دا مردار بال کی لاس پستر گو کی خود پہے ہے شو اے طبیبا دادا رو کانگار زماستر گو کی دور سکروٹ گردی سپینو تور مشل دوالا تار پتار دی طبی بورتا ویل چغمو نکی لگ سات تیو بیابتو شی پکلار کم دارو چی ویترا خام ملکی خوی یا پتر خو کی خواہ گوی نم دانار او دائی وی دی طبی بگاتلی پسر کا او لکستے پدڑ کے کاؤ رفتار نو بال کے دا چگی وہی تبھی بس شوی نو ماں اس روح کنور میں حصو ندی پکار نو تبھی بغور لاور نکو بال کے پوشو او چی دگو تو نمی ہوا تو ڈزمار دا بال کی پلار تا چادا خبر اوکا وی چیزی ہے دیڑ ناستے پا بازار نو پہے بچو اکبر خان پا مندر آگو او چی سگوری بال کے گڑے ہو پچھگار نورتے ہوئی زمازو یا ولی ولی بیچ دارا سروشو پیت بار لاسنی ولی بال کے را وست پورتا پس رو سرگو جڑی دو پا نصیب خوار دٹو پہ جمشی دلوی پساب بجوشی پالوان بکوی گٹ دخ پل یار Thank you.
شو خبر د یار دهالا دهالا او سانی ولے پدورا غد د خوالا تاوی د باد غسین لکمار او دخ پلاس د پاس سور شو پتلوار او پتہ بھی پسی اے ٹول ملکو نہ کچھ کو قسمتی دغ شیطانو رب تی بچ کو او دا سہر نا گرزی دلو تر ما خاما راغے کٹک پروی وطنو بھی آراما او دا بال کی سر بناسو ہر زمان دا بیوی چرو رو لکڑی خبگان دا چیڑن شوی زمار پدی خوگی گی یا تر بران دی زمان مرد خوش آلی گی او دوی چی ماوی نیو خان دی دلری نو دغا وقی پا ما بل شیور دسری او سبا دوی سر جنگی گم دامی نیتے او ستا بدل چی ناخ نما باندی لینتے زما سنمی کندر نمی دو ترشتا او نمی لون زامن جالی نتا برشتا لیکن دوی ناخو با پاتی کلم کندی چی سر توری پا کسو کی وحی مندی بیا بال کی ور تویل چی شکلار پختانو بدل ناخلی پتلوار او سین کی نشی رستی دے دا پختو کانی یخپل بدل بازر رخلی چی پتانی نو پا پختن باندی کسل کلو نتیر شی او دا دروغ دی چی با بد دا دنہیر شی یا دا قدر غمونش پورس چان او ما شپا دا جمیز پناس تیرون او ما ہر سات میوی پزڑ کی دغ خیال او چی با اس نشم لی دے دیار جمال یا اس قدر بلی دے نشما پا جوندو او نبا خوب اکڑم دا مستی پا مڑواندو اس با حلاشم خوشالا او چیز مرشما کدا حالوی تر برانو تب پرشما جمشی بائی بال کے ڈیر پا نصیب خوار دے دے پری دموس دا قدرے تا پوس پکار دے یو او رضی قدرے ناستو پکور نو داشنا غمونو کڑے او پی زور او یاری آچ پسلگو جڑی دلا یا پرو رو پی بلی دو دا عشقور نوی بے خدایا دا غصب شالی وشوی غم آزان وک جام دل نسکور او شربت اور باندی راغ لل دا پاسا اوی چڑن شجین استا دستر گتور او تچی چاپس جڑی گی ہاں رک شو کٹکی ناستے سوکی نشتا دی غم خور نو تر برانو دا غریب پستر گلون کو داریخ تیادی نخپلی گی میرا سور آغا دم پوز مکپری و تبی اوشا تور اور بلی اون پا مخبان دی را خور او یو سات پس چی پس اکشا پا جڑاشوا او لکا گل چی شیروڑا کی خور ما خور شربتی باور لوخ کی وچولی دا بیوی چی بس کون جاڑ نور دیار غم در لزوانی خاوری ریکڑا خلے مخدی اس کاری گی لکس کور جاڑم پا جڑا حس کی دلے نشی او تک جاڑے پزان پوری بکڑی تور قدرے ہوئی پا جڑا کی شربتی تا لندشنا تمی سلام آیا بل پور ورتو آیا خو گیا را زہیر مشی ستاد پار بکرم زان پا سلے سور او شم پا قیر خیر بغوانم پا کسو کی لاسنی ولے با دی بیایم پا ہر لور بل سوک ندید سینی واق دار میں تی پا جبین در تخان نگدم سلور شم پا قیر خیر بغوانم پا کسو کی لاسنی ولے با دی بیایم پا ہر لور او چی دا خیر ٹکڑی میں جمشی کچھ کول کی سجولے بدر تنی سم لکشکور شربتی ورشغم جن جانان توایا ستاد پارا باو سخل مپی غور او شربتی چی شوروان دا قدرینا دا
دبال کی سرور زی پتن تکور ناسا پیو سڑے مخل راغے شربتی تی کاتو لکد چور شربتی تی ویل لگا ادریگا او کدی زگو کلون زیب دی کم گور او شربتی دو یری ادری دا جمشیدا او دا سڑے پیشو گوٹا لکا بات خور پلاس کس پینا کٹارے دا کٹارے دنو او شربتی ورت ولارا پزارے دا او ورتے اوی مان شوے کم قصور دینو چی منگل دیرا لئی خیپ مرے دا تتر بری دا بال کی زمونگ نیکی او ستا پسر باندی پگڑے دا سردارے دا ما کمل کستا پلا صبح سراشی آج زانی زمون برخ دخواره دا دبال کی تربور شپو یا چکار جول شو شربتے تمی دبک دبا دره دا جنے وہو رکیوں کار دی مالو کو یو کندر می درن جل کسی ره دا نور با هم دیری نامونو در تا در کما ما غستی در لطور سلاره دا سروپا بدات لس جوڑ والی ور سرای و دنه هم پی خوره دا تچی لال شبال کی تدا سوایا چی قدره دی تو بگارو لیاره دا قدره وای چی بال کی پستر گلون شو دلندو یاری پشاند بیماره دا سنا کام چی دلندو یاری کوما رب راکڑی خجامہ دا میرے دا چمی زلپ پا مخشت دے بل بیار کن سپینم نام دا ویخت پا دود نرے دا دیر علم غرزی دیارانی دے رات الان دی پا خائص جمال پرے دا او دا بال کی تر برج دا خبریوں کی شربت لال چغستے دے کترے دا شربتے لال بال کی تا پجڑا شوا ورتوائی قدرے دیر ہر درے دا او تی پری خودی اس بل سڑے یار کو بے حیادن شرمی گی بازارے دا مخو سری پچی ترور آلمات کو پلسی دلی میں پوالو کپرے دا نو ہی تو بش بیابز چری ورنشما دا پما باندی را دا وہی زمرے دا جمشید وائی دا بال کے پن پوئی گنوئی او شربتے ورت درو وائی مکرے دا شربتے ہوئی بال کی تپ دا شانو کشانو او چی قدرے در باندھ روغ نگنی زان ماتے ہوئی چی بیاران شدی درتا او پہیا کی اوچتی گو زپ بیارتا اے نشرمی گی دا بال کے درن دوستر گو اے دا کون در سرکار نوی دا چرگو پجڑا شکٹ کی پریوت بیزانا دکوٹا ہو نصیبی لاج نورزی چالا او چی بال کی تشر بتائی کاؤں بیانا سریس کروٹی پدتویشی دہی جران یو گڑے حل تکی ناس تشر بتائی وا یا بیاتی لال لسم سے دپلی تیوا او چی پا سدشلو بال کے پا چگو سر شو لامر نو خود مڑی نبد تر شو دا بیوی چی زما دا زڑ گلابا جدائی دی کمن دا دا زابا
بیلتاب عمر سنگ تیرو ما یقین ندهو چه بروخشم لدیغ ما تا چه راکس پور جواب ده گلو لختی اے بی وفا دخ پلی جبن استختی زچنو شما استرانه نپرد کی او داس یورم چه ده بل سر صحبت کی داس یورم چه ساتل دی بل یار ده او ستا پالنگ دیا دکان کد شکار دے او جنس پنکڑی تور بل دیار پا پت کی لیلام لشود مجنون پا محبت کی روگ وجود دنیا کی نویا خزان دا او زچنون سمز کوران یاران دا زمازور کٹ کی امپروت لکر شلو دمرک سوال کم پتم او دا جلو او داس اس پور جواب بتا نورا کرے چدی او سات کے کرم دا قبر مرے او ٹولش پا بال کی پناس تکل لتیرا او دا قدر غم نو تین چا پیرا او سوچی ڈیرو کچی اس باو سکو ما مخب سنگا پولس کی لگو ما تر بران برا سر کبھی ہو شاڑی اے زمان سی بہو دکڑی پشاڑی او غور داو چیز مروے پا حیاء کی او خلاشت دے میور بش پا دنیا کی او دا جمشید شاعر دا خلی خوگی خبری او سوکی بولی ملغلر سوک شکری دا بال کی قصہ اس بیا شروع کوما کوما اے چی اخلاس کمڑوں بید صبح دما او بی وقب سڑے قصہ کی شور کبھی کی ناستے چنشی خوب دکور کبھی پا بال کی باندی غم راغ دہر خوانا پا دنیا کی حسوک مشبی جانانا او یو خلن شورک دستر گوئی نظر شو بلا دادا چی جدا تینا دل برشو لاندی باندی چی دا غم دا پاس غم شی ورطا اجاری کڈیر پڑا محکم شی شربتی خبری اکڑی گڑی وڈی دی ظالمی پکی اخوڑلی بڑی او بال کے حس نو خبر چی دا فریب دے شربتی نمی تر بروڑا کڑے جیب دے او کل کل ببال کے لان ورکتا اے ناس نیول بدہ قانو رسو کٹتا دربا پگ گاؤں پا زیرو بم یو سات بئی غلط کو پا دی غم یو عورت چی دے عرکتا لانو گلا یپرد پاس پا قیران را لیو ڈلا او دوی چی واوری دبال کی دلاس رباب نو آپرین پا دوی بھی حساب نبیا بال کی دم لنگانو کو پرسان پا دیلا رکم طرف تا یہی روان ملنگانو ورطوی زبو نیرتا سلامی کو بابا گل نمیرتا زوان ورمور دان دا پیر بابایو منگوالای رنکری پا دعایو بیا بال کی ہوئی زماد در تسوال دا قسمت تلا سڑیر یم بدحال ما مخبل زان سر بوزای پیر بابالا زکو رسیدم دیر بشم خوشالا ملنگانو ورطوی مکڑغم پاس پاس تیاری گپ دادم ستاد پار با منزل کو پا قلاری لاسنی ولی بد بیایو منگ پلاری بال کے پاس دور باپی واچو ترختا زی خوشو حاغ وخد خفل بختا نچاو لی دون دل سوک خبر شو دا جانا دا تسلان مستا پر شو چے خبر شو پا دی حال پلارو مورو پہے بطی مندی والی پہر نورو مگر ہی سورتاو نلگی دا پتا پور نخالی کی دو دا مصیبتا
او بیا پرس کو چامل کو حق خلے یا جوڑ کو پمیر کی پدستلے یا یو گرداؤ سن کی ور للاش شناس گرو ور لڈیر کو تالاش اے د ٹوپ جمشید دل تک ماتم دے او بال کے ناست پیر بابا سر بھی غم دے نہ دبال کی پمور پلار غم نہ بار دی کبار دی اے پر زل پس جڑی گنا قرار دی او اکبر خان پکٹ کی پریو تو بیمار شو او خوبی ورک شو دا جڑا سرے کار شو یا پٹول کلی کی دہن دغ مذکرو چاب ویچ دغ کاری دا تر برو چاب ویچ غیرتی و لالو رک شو دے چڑون شو دا تر برو دا ناس اسپک شو او غرز دا چی سمر خلی دمر خبری او دا خبری وی ہم وانا تری او غک پکی دا سوروش نوے باد او دا بال کی موری وش پاولی دا خواب او پیر بابا ورت پا خوب گراہی زور شو ورت اوی چی بی بی دا خپل قصور شو او تا زمان سر چی سکڑی وا دوا او خو خبر مچستان و رئی را دوا او ما ویل چی دا پر زن سو وقت زوان شی او دے بمال راولی چی پامان شی لیکن تارا سرکڑی بی جبی دا او واقعی چی دنیا دیر مطلبی دا او ولی جالی تا پزانو کلپ اخپلا بی بی سلا اس کی لا کبی دبلا او بی بی خپل بچے دی ورک د خپل لاسا او دا غمنا بدی پر سر د پاسا د بال کی مورچ د خو برا بیدارا پسل گو جڑی د پ نصیب خوارا اکبر کا کا ہوں وخ د دی پشور شو او چی دی ت نظر کو بل پیور شو د بال کی مور ور توی چ یا سختنا او مرگ بخوی استدا سی جنداننا او تا تما تر سویل او ندے حال یا ما پخپل پزان راوستو زوال پیر بابا رانا خشت دا اقرارو او زمو زید دخپل زال لهم پکارو اول ایمان بی اقلی و شل دیرا او چی خبر آد بابا مکڑ لہیرا او نن پخوب کی بابا مال اورا غلے او وی پخ پلا تور سر دی دے وحلے خپو ہی گم داد پیر بابا خبر دے او خپل قصر می دے حال زخمی بدتر دے او اس خپیم لیکن حسن شم کولے تیر سات پا بیار تبیان شیرات للے اکبر خان ش خبردار دا دغ رازا ویچ خزیدار سوکڑ نا سازا او تا دخپل نا سوکڑ لی پشاڑی او اس پا بیرکان راجی تو کلی لاری کاش کتا زد وقت خبر کرے اس بس نا کٹ کی پرو تم لکا مرے جمشی دوائی دی پا دغزے پری دما دا قدرے پا حالا حوال دی خبر اوما یو او رزی قدرے اوی پالوانتا او حیرانی گم زستا پشان زوانتا نہ بدل دی دیار واخش نہ دخمنا او نہ دی اکڑ لازم آچر پختنا او پالوانا چی قدر ورکو پیغور او دا غریب پٹول بدل کور شور دیر خپشو دا قدر تاوی خوری ما تمکڑ دا پیغور خبر نوری دا بال کی دا غما دا سکورو کریما او سود می نشتا دا پاگل گندی او تریما دا خبر آرات تاو کڑ بیزایا
چې بدل د یار وان خلم حلوايا د بال کی تربور پسې اوس دا دې زما او ستا په مخ کې د سر حاضر او ما قدر یو پهلوان تروي درب کا او صبر وکړه ځان دې پویا په مطلب کا او یو خبره در تکړم کدی وی خوخه او ځان تیار کچ مونږ دواړه زو په مخه رسونی په تلوار پیر بابا لا او کنوی بیا خپه بی سبالا په بونیر کی پیر بابا لا به خدمت کما ځان به زور د گم شده آشنا په پت کما بلکې مرده که ژوندی د رب پوهېږي بې د خدا څوک په دغه نه خبرېږي لیکن زبا چر یار نکړم بلو نرمی شونډي به په اوږ نکړم خپلو او د بال کی تربور می غواړي اوس کوژدنا خلاصې دی نشم زړه دی په منا مور او پلار مې ورسره کړې اقرار دی دوی نېټه ایښي د دواړو کار تیار دی کوي ورکړم بیا ایس نشي کېدلې دور بشونا غنم نشم ریبلې او غوره داده چې اوسو تختم د ملکا سر بهلا کړم بچ د غم د پلکا پالوان ته چې قدرې وکړي خبرې مرحبا یوی ډېر په نیاز پرورې د قدرې توی پتا دیا پرین وي په قیامت کې بدی مخشنا تسکین وي دې کې شک نشته چې ته یې وفادارا او چې تو مت اخلي دور کشنا د پارا سوچی روح میں برقرار دے پتن کی امانت بد ساتم پردی وطن کی او تپ ما باندی گمان کوا درورو او زدی ہم گنم خوگا لکا دخورو دٹو پی جمشید شوا خبر گٹا او صادقان بدی پشپکی نن پپٹا او صادقان چی گوری سوگ دی زمان کی یبی وقت کوي سجدی په بتخانه کې او رسته وخت د دروغ یارانی دی د یارانو لکه یو بل تکی نی دی او کوم سره چې پرد ما تکړی یارای کې د ته متر سید وا چوی مرای کې پالوانو قدر یو ات په شب کې اے بی دربې سوک نشته په جلب کې پاسونی دي سوار ډیر په تلوار کې کلا شاله تشی دوی کلا پلار دي او چې سحر شو په تمام کلی کې شور شو دبال کی پتر برانو پورې تور شو یو خوابل خوای ډیر وهل دونه او خو یارانو بیا پراته په هوا دونا خلقو وی چې قدرې و بد چلنا اوسې وکړه پالوان سره ودنا لیکن سوک نو خبر د حقیقتا هیڅ معلومه نشوه چاته د دوی پتا پالوانو قدرې دواړه وروان رب دې وساتي لغم صادقان ټول ورځې کړلا تیرو په سفرو د چنګلې کلی لرال مازی درو یتی داو چې بس پکړو دلته تیرا چې سحر شي بیا به مونږ وزو د خیرا چې چنګلې ته شې دوی دواړه ور دننا هیڅوک نشته چې کوي به یې پالنا نه یې وپی جن گلی نه یې خپلوانو او ناشنای ولار کې ناس ډېر پریشانو او کسبور یو سړی راغی د پاسا او سپید پوش ورته معلوم شلو د پاسا پالوان ته یې ویل هر کله راشا او ځوانه ولي زهیر میلمه زماشا او کټک با بندر کوم در له د شپې با خدا وایه چرته رالې چېرته ځې با پالنانو یې چې مونږ زو پیر بابا لا او دلته نور را باندې پریوت شو اټالا زنانه چې ویني دا راستره خور ده او واده شوي نه د پیغله ناسته کور ده او دا سړی او تورې دار نومې ګل خانو ښه
پختونو خو عملی د شیطانو او چې قدره یولی د پسړه کې غل شو خطر زیرو طلبګاری دور بل شو داسې پیغلا چرته نو او دلی دلی ټینګی دی نه شو خولی به پې راتللی پالوال په حجره کې کټ سم کو او قدرې بوتل کور ته جوړ غم کو چې قدره ای وردن نکړه پکور لاس په نام شور ته پورته د دمور او د ټوپۍ جمشید دا بوډۍ مکرۍ دا او چې وا پیغله مشهوره په یارې دا نه پیغل ټوک کې کومه خزا چې یارې کړي رارې کړي نو چې بیا د خلکو رې بارې کړي او د مور هم د ګل خان و چار سو بیسنو او دې سبق وزده کړه د ابلیسا او هر یو کشر لای کړي دلالې دلالې وینو او ډېرې تنګې ترېن جناو د چینګلۍ وې او د قدرې عزت مداری وکړو ډېرو یا په خدمت کې ګرځې دا او تنه چا پیرو ورته وی چې لورې کې نو په قلار لوی منزل دې ستړي شوي پلار او نیمه شپه شوله د کلي خلک دم شو کبھی نصیب کم شو گل خان دا غین مشپی تکور خوش ہے یا پخندا ازڑکی ویچ کار دے غش ہے او پرو رو شن نزدی دغی قدر ایتا لا سوا چو حقی جمال پر ایتا یا پہے بچی قدر پاس دو چتا سی دو سرائی ورکڑ ور للتا ورتے ویچ نشرمی گے کم زادا او خبردار شچی نزدی میں نشی خواد منیشا قسم د ځان بخوار کی خو گل خان د دې خبره و نه منلې او په غصه شو لاسې تاو کو د بلبلې او ورته وی چې پر زارا کړ دهنو سو او یا به سر دې کړم په وینو ټول بدن سو او کدی شور کړنو سر بدر نه پری کما یا هم برور دی پچڑو زری زری کرما یا قدر پوی شوا چی دے اس نے صبری گی گران پی خشو عزت میں تبا کی گی او پجڑا شو زری مخ کپیر بابا تا یا را رسی گخلا سوامی علی زاتا یا بی اسری ام سوک می نشتو دا امداد ظالم ہو رہا لنا اور پریاد خواہ مخواہ برا لدے اخلی عزتو او پیرا بچ مکڑے پزور دا کرامتو منگتا سر رات نستا موری دانیو راگیر شویو بے زایا آج زانیو دا پریاد چی دا قدر دا خلی بہر شو گل خان کی ناس تو پزے پچھو سر شو
یا پاک اللہ پلا سخبو بند دے شلکا گر تاری پس زادہ بد عمل کو یا خوزی دے نشد سایا او پجڑا شو او ترین او استمستی پوا بیلا شو یا قدر اخلاص تشود دنو بی منتا شخبر دا پیر بابا دا لوی قوتا یا قدر ایو اتا پا دو دا دغی کورا پالوال تیاوا زکر پا زورا ورتوی چی تخوب لکڑی بیغما بدماشانو تا دی زس پار لیما او پاس پاس را بہر شد حجرینا ما او باسا دا غمنو دا پنجرینا دا قدر آواز چی وورید پالوال یستی تورا را بہر شوہغال پالوال تا چی قدر ایویلو حال اے دیو اس بخبر اخلم دا شغالو دا گلخان کرور نلوت بیڈیلا اے ساری بسکرت پتور دا دیز دلیلا او دا ٹوپے جمشی دا اس بشر جوڑی گی او دا گلخان بدل تڈیر علم باقی گی جمد اخبر قام شو کا قام شو او داری ویچی پا منگ پوری الزام شو او اسی وجنو دا ملما سمر دلیر دے تختی دے نشیز منگ پا میز کی گیر دے دپا منگ باندی پوری کپی غورو دا جی نئی بطی سار کلو پا زورو پالوان ورطا ہم ترا او استلا لیکن بل طرف ترالا او یو ڈلا او دا بلی ڈلیوی چی داست ننگ دے چی میل مصر جون کلے او تاسو جنگ دے دا میل مپا عزت دو کلی حملوا قصروارو کنوے حلا گیلوا دیری خوکلو چی ساری او تیل غسکو دا گلی شیطان اخلاسی دولو لسکو دے وازی ندے انگم دا سریو غیرتی سنے دے زکایی پریو چی خپلوانو دا گلیو لی دا حال دوی شپو یچی بمونگ شپے مال او طول سال شپسے ادری دلو غلی سوک پا بیرتا دس گانو گندز غلی یا پر ان پا دگانو خلقو آئیما ننگیالیو پسی پت سرائست آئیما ہر یو کلی کی برنگ رنگ لسوانانوی سوک شغالوی سوک زمریوی سوک شیطانوی یا ملمانتی ناروخ ست پا خوشا لیشو دیر خوشا لپختنون دا چنگ لیشو شبی پکر پا مزا مزا بتللو پیر بابا اور باندی خیو منگلو او دیچی او رسید الوقت ماس پخینا موری دانو تا پاواز دنیا زبینا ملمنو تا چی بابا او کو نظرو تبسمی دخلی راغے او پہنرو پخندائی پالوان نور کلاس ویچی اس دا چانمک و وسواس ہم قدرے یولی گلخ پل حرمتا راشو گورا دلی اللہ کرمتا دٹو پی جمشید صدا خلقی صدا پکی پاتی دا مطلب حغائی صدا او کلا راشی خوشالی کل خبگانوی کل وخدنو بہار کل خزانوی ننبوینی یو سنے چی بخندا کی بیا سبا تکوی سر غریب جڑا کی یا پانوانو قدرے تیر خودیر غمنا سجوڑی گی گورا اس درب کارونا پیر بابا سربان آستو پالوان نو ہم بالکے بھئی پخوا کے ہر زمان نو پالوان تب بالکے نخکاری دلو ناواز بھئی دیو بلوری دلو دغا طول دا پیر بابا او کرامتو دا پقیر پہر یو کار کی بھی حکمتو نا خبر آو دیو بلیاران
واقعی چې زور وروي فقیران هم په دغه شان تیر شو لس کلونه ای سامعه مختصر وایه حالونه دوی د دلته کې لاناسو ځم په بیرتا رسم اوس پاتې شوي قصه سرتا یوه ورځ ښځې تا وي اکبر خان پیر سره د تلو په زړه مې دی ارمان پنځاس دن بچه چې رب رانه جدا کړو وروستۍ عمر یې زموږ دوا ویلا کړو معلومېږي بالکې نشته په دنیا کې اوس دیدن به د پر زل کوو اقبا کې ښځې وي مخ به څنګه لګاوما ملامتا د بابا په مخ کې یما لیکن زبا ترنا وغوالم مافي بابا را کړل سزا رانه کاپي نو الغرض چې دواړه ووتو سهرلا پل پر یاد وړي بونیر تنیاز پرورلا د بابا څخه چې ورغلو جړېږي بالکې ناسته لیکن دوی ته نه ښکارېږي اکبر خان وي پوره موږ بخنه غواړو دلته مړه به شو قسم د کتش لاړو پیر بابا ورته څه وایې جمشیدا تر سیرا غدی بن کړی نا امیدا پیر بابا تا پر یادی ہوں اکبر خان اکبر خان وری دلوی دستر گن باران پیر صاحب ورت بیاوی چی جڑا پریگ دا غلے کی نوگ زماوی نا تکی دا خبر یم تا سوڑیر کڑی دلی پا بچی پسی بے حداو جلی دلی پیر بابا وی بال کی را حاضر شا پا دب دمورو پلار مخی حاضر شا بالکه اند دوی په خوا پیش سرګندو اکبر خان پستر ګولې د خپل پر زندو په جړا شد بالکی سرا په غاړه خوشحال شو د غمونو چپلاړه مور وی بچیا ګول شمر تالا او مرا ور وی تو په س باندې لمانا په دې دند خپل بچی نه مړې دلا نادی د شو بیا بیا په وړې دلا نبیا بالکی ته ویل نږدې شماتا او چی مرز درنا د عمر کرم شاتا پیر بابا ورل پستر گو راخ کلاس بیچ پاس نظر او کا کزو پاس د بالکی سترگی پاغا وخ بینا شوی پا نظر کی داولا هم سیوا شوی خوشالی پاک برخانا نبی سیار او چی پستر گوی رو غلید برخوردار نا خبر بالکی را دو دب حرنا او دے دخکار دا پارتل او دا سہرنا نا خبر او پالوان راغه بهرنا دې د ښکار د پاره او تلو د سحرنا جبال کې یولی دلو په دلبار کې یا په خندا او راست مور په لار قطار کې اغه دم غاړه غړې شیار سرا هر کله او کرم د پلار سرا پیر بابا او ټول کې نه پکلاري جبال کې او کړی دند د ګلو زاري چې قدرې د پیر بابا په حکم رالا شرمې دلون رات داشنا خواله جبال کې ولي د شو لهرانا بیچ زار شم د قدرت یا سبحانا پیر بابا ورن نکا او کړ پخپلا عاشقان دې وساري گیو د بلا په عزت سره یې هن تر رخصت کو د بال کی پتر ګرالو یې قیامت کو قدرې پیغل د بال کی د کور بی بی وا ناوی ناستو جوڑی گلابی وا عاشقان با اس دمینی مشغول آکری دخمنانی کزستر گواوی لاکری دغمونو مر تیر شا خوش آلی شوا خپورای پسیانانو کسی آلی شوا دتو پی جمشید توم کوا سوال او چی روزی دیشی دخل یار اسلال او سلم مروانی سی راج دی جوڑ دپلار دے زم پتا رپورٹ کوم او دامل دا سرکار سلام مروانی سی راج دی جوڑ دپلار دے زم پتا رپورٹ کوم او دامل دا سرکار زم پتا رپورٹ کوم پروت پا زمانت کے بند بہت کڑو کشے پیش با عدالت کشے اوستا پا بدماشی باندی پویا تان دار دے زم پتا رپورٹ کوم او دامل دے سرکار سلم مڑون نسی راگ جو ڈپلار دے زم پتا رپورٹ کوم او دامل دے سرکار ستا
په بدماشه باندې ټول علم خبر شلو سرګې می خنجرې دی وسلې په جگر شلو ستی بشی مینا میں انگار دے زم پتا رپورٹ کروں مادام مرد سرکار کام کوا ستی بشی مینا میں انگار دے زم پتا رپورٹ کروں مادام مرد سرکار واسطی بشے مینا میں سے زل کوے روک میں گلو نہ دے زنا میں چچل کوے دے نرما سینہ باندے پروت دا ظلپ مار دے زم پتا رپورٹ کروں مادام مرد سرکار دے نرما سینہ باندے پروت دا ظلپ مار دے زم پتا رپورٹ کروں مادام مرد سرکار نرم سینہ باندے رنگا رنگ ہارو نہ دے بل میں پاغ گنو کے دیر دفل دور نہ دے سلام مرون سے راج جوڑ دا پلار دے زم پتا رپورٹ کوں مادامرد سرکار سلام مرون سے راج جوڑ دا پلار دے زم پتا رپورٹ کوں مادامرد سرکار بش نادان تو رام نشقوال بیا موش دلالان دے مرال گمال بیا یار میں دے شاعر جمشید دا زما اقرار دے دم پتا رپورٹ کوں مادامرد سرکار سلام مرولی سے راج جوڑ دا پلار دے دم پتا رپورٹ کوں مادامرد سرکار سلام مرولی سے راج جوڑ دا پلار دے دم پتا رپورٹ کوں مادامرد سرکار